ساجد صاحب غزل دی کنه چې شاد صرف د چا عیب نه ګورم ښه انسانان پیژنم صرف د چا عیب نه ګورم ښه انسانان پیژنم زه منافقت او بدنیتي د جهان پیژنم ما ته لالچ د دولت راکړلو چې جنګ له زه څه لیونی نه یم ځمکه او اسمان پیژنم دوی د نمایش دپاره څومره مرغۍ بندې کړې ما ته یې صفت مه کوئ زه دا خانان پیژنم او راکړه ماله درد راکړه چې سم د ځان نه ورک شمه راکړه ماله درد راکړه چې سم د ځان نه ورک شمه لا خو لیونی نه یم لا خو مې ځان پیژنم او ما ته دې ځان نه خوږوي ما ته اندازه وشوه ما ته دې ځان نه خوږوي ما ته اندازه وشوه زه قراره اوس دغه دوه مخي یاران پیژنم ډېر خیر ښه بل غزل چې دا بعضې سپي او څه انسانان یو برابر ډېر دا بعضې سپي او څه انسانان یو برابر فرق یې نشته دی رقیب او جانان یو برابر توپیر یې دا وي چې بس صرف یو د تخ کمی وي تازه مین او د ملکونو سلطان یو برابر ما یې زور ولیدلو ما ته اندازه وشوله غشي نیزي او د یار برک چشمان یو برابر هلته امان نه مني او دلته باچا خان نه مني بر افغانان او کوزني ګل خانان یو برابر سلام یې وکړو د بلۍ په څنډه ودرېدله دا پورې غر او د یار دغه احسان یو برابر قراره نور په جدایۍ باندې څه نه وایمه بس دومره وایمه چې اور او هجران یو برابر بل غزل چې لکه په مثل چې په ګډو کې خر نه پټېږي راو پر غزل واوره لکه په مثل چې په ګډو کې خر نه پټېږي کمقله کې نه په پیتلو کې زر نه پټېږي ما ته زما د وسایلو حساب ښه معلوم دی یو او دوه نه دي په یوه ګوته نور نه پټېږي ته یو انسان یې د غرور شاته د غر نه ښکاري راښکاره کېږي د انسان شاته غر نه پټېږي تا چې په ما څه وکړل ما لیدلي خدای لیدلي حساب به کېږي یو ستم په محشر نه پټېږي یو ته خو نه یې چې د مینه شوه رسوا په دنیا قراره دا کیسې ښکاره وي اکثر نه پټېږي بس بس دی ها بای بس صحیح شو کنه بس دی کنه ته څه کې